دا کوم چربران دا د چربران ولسوالۍ ده. دا د چربران ولسوالۍ هغه نقطه ده چې د یو جګ ټپ سر باندې د غره له بیخه سره په دغه چینه کې دغه اوبو په ژمي او دوبي باندې په خپله راخوټېږي. یعنې دلته په دغه اوبو کې دوه جریان دي، عین لکه له ځمکې چې په فشاري ډول باندې راپورته کېږي. دا یې لومړی جای ده او دا یې دویم جای ده. دا اوبه یې تروې غوندې ښکارېږي، لګېږي. کله چې یې څکه کړي نو دا اوبه تروې ښکارېږي. په دغه ځای کې دا یوه چینه نه ده بلکې 3-4 دا ډول دي په ډېر جګ سر باندې. او بل کله چې د دې غونډۍ دغه سر ټکوي داسې ښکارېږي لکه بام چې ټکوي. د غونډۍ په سر باندې بېلابېلې ډبرې پرتې دي، سره، سپین، خړ او زیړ رنګونه لري.